مسلول. السلام علیکم ګران مینوالو، نن ډیر زیات سلو دی، لایف راغلم خو بیا هغه ډسکنیکټ شو، نو دی وجه باندې ما بند کړ. اوس راغلم، تاسو وایئ څنګه یې؟ ښه ټول ټیک ټاک یې؟ چیرته پیدا شي چې لږ غپو لږ. جاوید اور کزے ستڑے مشی ڈیرا مانا نا خوار مشی پشتون زلمے سلام کم درس درس وعلیکم السلام دیر دیا زر زر روان دی وعلیکم السلام فضل خان مسرو چانو مانا خلم خیر دی دوبارہ کمنٹس کوئی داغنم باخلم بیانن زمونگا شو دا پابو داوی کی پابو زبائی کی زمونگ شو دا تا چیرا وڑی واپ مینا رال تور جوڑا نانے رزانا ایگر کیا ساتھ ماں گلزادہ یوسفزے سلام نادیہ وعلیکم السلام مہربانی زخم تاسو خیر مسافر خان نادیہ گل سلام علیکم السلام غنی لونگین ما نن نیٹ سلو دے سٹاپ شی دی وجہ باندی بس خبری ہونے شی ساس نمون امرانہ دا سیلار شی جنان بلوچ پردیس سی ایس سر السلام علیکم گرانی والی ابودابی کی سو شیری الجزیرہ فوٹبال سٹیڈیم مرو روڈ بانی دا زمگا شو دنن بار بار نیٹ بنی شی بار بار ڈسکنیکٹ شی دیر زیاد پروبلم دے دلتا دبئی پتہ نہیں چھ سے چل لے دی ہوٹل کے خو نے دیر زیاد سلو دے سلامنا سیدام پردیس وعلیکم السلام عبدالعزیز عزیز دے قاضی سلام علیکم السلام سلطان ماما دیر خا دیر دیر مننا خوشحال اسے احمد خان السلام علیکم وعلیکم السلام پرویز خان واٹس اپ نمبر بانی سو کما واٹس اپ نمبر نے تاسو ما سر سوال جواب کی نو تاسو زما دی کم نادیا گل اوریجنل پیج چی کم دی ان بوکس کی تاسو کولے شی او پاگے کی بزی تاسو را خبری کم سایی دا او تاسو دی ایم لائز دا غاخ کن دانا تو لگا دانا او بلدا چې زما هم اوریجنل پیج یو دا نادیا ګل پیج دی دی سره زما یوټیوب چینل دی نادیا ګل افیشل هغه ما دی سره یو ځای کړی مصطفی خان ډیره ډیره مننه لایکونه راکوي مصطفی خان آیډینا ډیره ډیره مهرباني مهرباني شریف الله هاي کم زیلا تلیې مړی چیرته تلیې مړه همدلته یم دبئی کې زمانگا نن پا ابودابی کی شو دا انشاءاللہ تعالی دا خیرہ میرا بانی مصطفی خان مصطفی خان پیڑے بانی منصف خان دیر دیرہ مننا لائکو نہ راکے پرنس ریحان سعید جی خودل تنے دیر زیاد سلو دے زلگیاں ما ویڈیو کوم لائیو ویڈیو راغلیم لائیو راغلیم اس چکار نہ کئی سبکے یرا دا خوڑیر زیاد اگود دی دوبرو اوڑی کیرا لی کہ جزر زر امزا کزر زر دیر زیاد کمنٹ راوان دی کا نا نور علی سلام سنگے خی متاسو خی شیراز ورو چی دے سلامون علیکم السلام
محمد سليمان سلام جی څنګه یې مهرباني خیم تاسو ښه ټیک ټاک کې جان خان سلامونه وعلیکم السلام ودا به کیدا او تاسو ټول تاسو ما تر پاس سپیشل دعوت ته چې تاسو راش مړه لار کدا تاخو دې بیا نیٹ راغه بیا راغلم الف دین سلام علیکم سلام یاسر امین سلا څنګه نادیا گل خیمه متی الله سلام جیوای ابو دابی نه خسته نن زمو شو د ابو دابی کې ښه دته خسته ده ټپی راغله زیم گل خان دو بینا تای گل خان و زیم نادیا گل زردشم بما پلالا مراکی چھ دیرے باندور زیدری زلر رازین زردشم یہ میں عدت نام دے پختنی پیغلی ہمیں دے ظلم تگو راہی ہوں میں جڑا تن پریدین زادشن
خوشتي وسلامونه مې قبول کواله.